د افغانستان پخوانی ښځینه پیلوټې نیلوفر رحماني د طالبانو دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد سره لیدنه ترسره کړې. نیلوفر رحماني او د طالبانو دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد ترمنځ پر مهمو موضوعاتو خبرې ترسره شوي. نږدې شوي چې یو هدف ته ورسیږي. د حقیقت چینل درنو کتونکو سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. په سر کې یادونه کوم که مو حقیقت چینل نوی سبسکرایب کړئ نو په درنښت سره همدا اوس یې سبسکرایب کړئ تر څو زموږ مهم او تازه خبر تر ټولو د مخه تر تاسو در ورسیږي. د افغانستان ښځینه پیلوټه نیلوفر رحماني د طالبانو دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد سره مخامخ لیدنه ترسره کړې او پر مهمو موضوعاتو باندې بحثونه کړي دي. نیلوفر رحماني او د طالبانو دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد ترمنځ نږدې وو چې یو هدف ته ورسیږي. د افغانستان ښځینه پیلوټه نیلوفر رحماني د طالبانو دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد څخه وغوښتل چې د افغان انجونو ښوونځي او پوهنتونونه خوشي کړي تر څو نړیوال مو په رسمیت وپیژني. همدارنګه ویلي دي چې د افغان ښځو حقوق ورکړي. د طالبانو دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد تر اوسه د دې موضوع په اړه څه نه دی ویلي او نه یې هم تایید کړی دی چې موږ له نیلوفر رحماني سره لیدنه ترسره کړې ده. نیلوفر رحماني چې په 2012 کال د افغانستان هوایي لیکو ته راغله، بیا پر 2014 کال کې بیرته امریکا ته ولاړه او هلته یې له یو نیم کال هڅو وتوانېده چې د امریکا د اوسېدو اسناد ترلاسه کړي. اوس مهال په امریکا کې اوسېږي، خو د بعضې غیر رسمي سرچینو له قوله ویل شوي دي چې د طالبانو دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد سره یې لیدنه ترسره کړي او پر مهمو موضوعاتو یې هوکړې ته رسېدلي دي. د حقیقت چینل درنو کتونکو زموږ د نن ورځې چمتو شوی خبره تر همدې ځای و. تر بیا مو په الله سپارم.